بسم الله الرحمن الرحيم. رجلاً با اكسل کی کار کو انزرٹ ٹیب کی اپ انزرٹ کی اول لبدی کی پیوٹ ٹیبل پیوٹ ٹیبل تشتوائی تا استبو سملی معلومات وسی خلاصہ د معلوم ای بل پیوٹ چارٹ پو تمہار ڈول دین تا است چارٹ ہم جوڑی درازم اول ز پیوٹ ٹیبل باندې کلک کوما د سلیکٹ ٹیبل ارینج یو جدول یا یو ساحت انتخاب کسی کوم نت پیوٹ ٹیبل جوړول غواړي نو هغه تیار سی انتخاب د کسی نو انتخاب د بٹن باندې بکلی کی بیا به انتخاب وکړم که مخکې کار ته پکړای یا که نتورک باندې چیرته وي نو یوز ان ایکسټرنل ډیټا سورس دی باندې بکلی کی انټرنیټ باندې چیرته وي یا بل نتورک باندې وي چوز کنکشن باندې بکلی کی هغه به انتخاب کی خو موږ هغه نه لرو نو دغه رینج تیار انتخاب د سی دم دی باندې موږ او تاسو پیوټ دی نه پیوټ ټیبل جوړو چوز ویر یو وانټ د پیوټ ټیبل رپورٹ ٹو بی پلیسڈ یا کوم ځای کې پیوټ ټیبل دغه راپور تاسو ته جوړ کړم کې اکدم نیو ورک شیټ په نوی شیټ کې کنا اگزیسټنګ ورک شیټ په دغه شیټ کې زه تم چې نوی سید ته مصرف نه پر راځي که دغه کې هغه کې به ځای تور ته انتخاب یا ځای کې د سی کم یا زیات انتخاب کین ول دی و جن نوی شیټ به خې صحیح ده او کې کا دلتا پی وی ټیبل رپورٹ جوړ خو نه دا ځکه چې دغه ځای نه موږ تاسو انتخاب نه کړی په دې کې زه چی شی راواخلم ورته نوم کې راواخله پروګرام کې راواخله او فیس کې راواخله خو دا ډیر ګډ وډ ده آخر کې صرف مجموعه گرینڈ ٹوٹل درته معلوم کړم نو زه بیا داسې کار کوم چې دې زومینګ خو یې کمیږي دغه کې اوس کته څنګه لاړ شو دغه ده ښه په دې کې تاسو وګورئ رولیبل رولیبل کې چې کوم د نیم هم ده پروګرام هم ده فیس چې ده په جمع کې ده فارمولې کې ده زه ورته وایم چې دا پروګرام چې ده دا ته کالم ته ویسه نو تاسو اوس ورته وګورئ پاس د پروګرام نوم ده کوزې مجموعه ده د هر یو پروګرام اکسس لاندې مجموعه اکسل مجموعه وینډوز مجموعه سره سره ورډ مجموعه داس د هر یو کس مجموعه په څو پروګرامونو کې دلته داخله کړې په یو کې کړې ده یا دغه ځای کې بیا د ټولو مجموعه درته معلومه کړې ده د تاسو هم کولای شئ فنکشنو په واسطه باندې زده به کوي خو پیوټ ټیبل په اتومات ډول تاسو ته کوي له دې نه وروسته که داسې هم کولای شئ چې دغه نومه مالته ویسي دا اوس ډېر سره ګډوډ شو تم د پروګرام لږ کته کتر اوس هم ګډوډ ده خو ورته وایم چې اوس داسې کار وکړه پروګرام کته راوړه دا اوس مجموعه پروګرامو نومونه دلته ولیکل مجموعه به یې دلته ویدې سر ته ورسره ورسره مخکې نیم پاسو پروګرام کته وکړو دا نوم زه کته ویسم له پروګرام نه په دې رول یې بلکې بیا هم قصې ورته جوړېږي هغه خلاصه اکسس مجموعه کسانه اکسل مجموعه کسانه وغیرہ وغیرہ او دغه اپشن چې د سره کم لیدل غواړي په دې ډول صرف ویو دل دې ځای بدلېږي لیدل نه غواړي دغه سری دل غواړي وای دغه سری دل غواړي دلته چې دغه سری دې کې بیا تاسو کولای شئ چې فلټر ته ویسئ کوم یو زه دم چې د نوم چې دا فلټر ته ویسئ فلټر باندې موږ تاسو پرون کابل ورځ هم وکړو دلته اوس راسه نوم مې وړی ده فلټر ته دا اپشن هم فعال کړه څوک دې ته واقعیم احمد او کریم او اکبر او وغیره وغیره وکړي صرف هغه کسانو پروګرامونه یې ته وښودل بیا ورته چې دا لرې که دلته یې ورته ولیکه نوم په پیږې خو نور په استعمال یې دغه رقم کولای شئ تاسو چې پروګرام هلته ویسئ صرف هغه یو پروګرام درته وښي او یا تاسو یې له سلایسر نه هم استفاده کولای شئ دسر د اپشن ډیر راځي ټول کې کار نس کولای وخت هم ډیر نسی د ډیزاین دا خو سلایسر چې کوم دل دم ستا په انزرت کې هم ستا سلایسر یو خبر دی دوه ګورې دلته ورته د نوم پروګرام او د فیس د درې وړو سلایسر وکړي سلایسر هم فلټر ده دلته څنګه انتخاب کی احمد یې وینډوز پروګرام کې کلیئر کا فلټر علي د اکسل پروګرام کسان وکړي کلیئر کے فلٹر دی ورڈ پروگرام کا سامان ہے کلیئر کے فلٹر ہم دا رقم تما تو دی فیس لائے سر رام خام اخ کا اس نصر فیس والا ٹول وقع زر فیس والا ٹول وقع دولا سوا دیار لسوا
الريكان دي باندې كليك ديليت كليك ديليت كليك ديليت كليك ديليت او دا شير كو ديليت كان او شير دا رقم ديليت کولای شي بیا راځو دینه اوس موږ تاسو پیوټ چارت چارت تر جوړو دی باندې به کليك نور طریقه ما غره کم د خوغه صرف خلاصه جوړول دا چارت درته جوړي نظر تم چې بس نوی شیټ کې ماته ته دغه نه چارت جوړ کا پیوټ چارت بیا دلته نه ښکاری نظر تم چې بده کې نوم وخه پروګرام او فیس دری واره وخه نور زه دي داته لري کوخه فعلا مو ته دغه طرف ته راوړې زموږ ته چارت سی وښکاری زه به لک زومینګ کم کم ښه او دا چارت به لک دلی وسم دلته که استاد فکر زه به لک د سهم غټ کړم ډیر غټ ښه دا خو اوس دا سهم ډیر ورته اضافه کړه دغه غټه کړه نو داسې کله تاسې داسې کوي نو بیا به دا ښه ښکاري نه دا په دغه شکل چې لاندې نوم ده بیا پروګرام نیم ده ورسره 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 بیا چې د هغه نه وروسته د کس نوم ده پروګرام یې ده فیس یې ده په چارټ په شکل ده چارټ باندې همږ تاسې نور کار کړی ورسره کوم چارټ چې ته ورته انتخاب یې خو دا ښه نه ښکاري نومونه هم ښه نه ښکاري بیا ډېر غټ یې لکه مخکې چې ما سایز یې ډېر غټ کړ نو دې نه ښه طریقه څنګه ده چې تاسې داسې کار وکړئ د پروګرام ویسئ لیجنډ فیلډز ته ویسئ نو دلته تاسې رنګه سټایل انتخاب کوئ تاسې وګورئ د هر پروګرام خپل رنګ ده نومونه یې داسې ورسره ولیکه یا داسې هم کېږي چې پروګرام دلته راوړه نوم هلته ویسه بیا دا مشکل ده د هر کس بېل رنګ ده خو که ته داسې کار وکړې چې دا نوم ښکته ویسې پروګرام پورته دا ښه آپشن ده اکسس کسان یې فیسونه اکسل کسان یې فیسونه په دې کې به چا کم فیس راوړې لر نه معلومېږي لکه تاسې وګورئ په اکسس کې دا یو 1200 فیس راوړی دی بل چې دا 1000 فیس راوړی لرنت کې معلومیږي دا پیوټ ټیبل او پیوټ چارټ او هغه د چارټ په شکل او هغه د جدول په شکل بیا راځو او نو تاسو انزرټ او په انزرټ کې دینه موږ اوس ټیبل جوړو دې باندې به کلیک کې ټیبل دې باندې موږ مخکې کار کړی ما ټیبل هیز هیډرز نیم پروګرام فی لري او لري او کیک کدین اوس ټیبل جوړ ستل د کتا سی وګره ټیبل سره یو ډیزاین په نوم یو ټیبل ټول یو ټیب راغی په دې کې تاسو ټیبل ته نومور کولای شئ د نومور کولو فائدہ څه ده فرض کړئ د نومور کوم ریزلټ فرض کنه تایج دی انټر د دې څه فائدہ څه چې چیرته ولاړې په دې نیم باکس کې ولي کوس ریزلټ انټر ډایرکټ دی غځای تر سی جدول ټول تر دا انتخابي همدا رقم که موږ بیا ډیزاین ته لاړ شو ریسایز ټیبل د دې ساحه کمه کوي زیاته کوي د ټیبل نو بیا به هغې لپاره ته په دې باندې کلیک کړي کنټرول دلته راغی دې باندې یو پسي کلیک کړي انتخاب به بیا له سره وکړي که کمه یې کمې که زیاته یې زیاتولی هم شي او پسي وکړي تاسې وګورئ دغه ځای پورې ټیبل ته کله چې کلیک کړي بیا ډیزاین ختمېږي تنګ ځای لرې که انډو بیا راځم سمرایز وت پیوټ ټیبل له پیوټ ټیبل دلته هم ستا دینه خلاصې رو باسه د پیوټ ټیبل سره ریموو ډوپلیکیټس په دې کې تکراری لرې کا که څوک دواری یا دریواری لیکل شوي هغه بیخي تر لرې کا څنګه لرې کېږي فرض که عالی په ورډ پروګرام کې دا دلته به زه یو بل عالی هم ولیکم دلته یو بل هم لیکم بیا یو اکسل ته لیکم یا مې بل هم ورډ ته ولیکم یا مې وینډوز ته ولیکه همدا رقم یا مې بل هم اکسل ته ولیکه نو څو وارې د عالي تکرار سه زه ته هم دې نه ته ډوپلیکیټس لرې که نو سلیکټ آل مطلب درې واړه فیلډ انتخاب که درې واړه کالمز نیم پروګرام آفیس او ان سلیکټ آل ټول نه تک مارک لرګه زه ورته وایم که درې واړه انتخاب کړي باید چې درې واړه همې نوم یو شی وي همې پروګرام یو وي او همې فیس یو رقم راوړی وي نو هغه ته به دی بیا ډوپلیکیټ وایي مای ډیټا هیز هیډرز دا به خامخا انتخاب دی داسې نه چې نیم پروګرام فیچر ته دغه کې تکراري شوي کې هغه هم ته لرې کې وکېږه تاسې وګورئ څلور مې لرې کړل او ولس یونیک پاتې شول چا
چاغه نه دي تکرار سوي اند بیا ورته وایم چې نه داسې کار وکا چې دا نومه پروګرام تکرار سوي یا غلا ریکا بیا هم دغه رقم وڅلورو خو که زه ورته وایم چې دا تلر کې صرف چې نومه تکرار شوی وي اوکی کا وای شپږ دي درازي شپږ واري و واري لیپ کې لیکلې یو واري پرې خو د شپږ تر لری کنورت تو رینج دینه برته ټیبل ختم کا د جدول سټایل پاک تر ختم کا یس کا دی باندې اوس ټیبل ټولز نه راځي صرف ډیزاین هغه رقم پاتې اند درته خپل حالت ته لاړ شي راځي دی باندې کار کو ایکسپورت دا جدول دا لیکل دي چې کړي دي بل پروګرام ته ویسا شیئر پوینټ ته ویسا یا ویژو پیوټ ډایګرام ته ویسا موږ نه لرو فعلاً ځکه نه شوړلې او دا ریفرش بټن چې دی په ډیټا کې بیا راځي بل پروګرام نه لیکل راوړو ایکسل ته د ایکسس نه یا بل ډیټا بیس نه ډایرکټ راوړلای شي دا آپشن یو ګل ته دا ریفرش او دا لږ اضافه هم دی پکې دا به ان شاء الله بیا تل وایي خو بیا راځم زه ډیزاین ته او په دې کې چې دا هډر رو دی نوی یا دی وی فرست کالم دی بولډ وی لیکل یا دی نوی لاست کالم دا رقم ټوټل رو هغه دی جمع کړل درته بینډډ روز دی نوی بینډډ روز دی یا دی بینډډ کالمز وی سٹائل تاسو دې ځو ته بدلولای شئ نور واغه سٹایل نه دی دی اضافه چی نست ښه دې نه زه بیرته ځم ورته دې نه بیرته رینج جوړ کا او انزرټ کې بل د پکچر وما غا رقم دې کې اضافي شیم نستا کس راوړه وما غا ټولز دې سره راځي او بیک گراوند تر لری کا وکړ په وکه بده باندې نور فریم ورک وغیرہ ښه پکچر لپسې کې چا نه ویز دغه ټولز پکچر ټولز د موږ د سلاکس راخلو نه په اکسل کې بغیر له لوګو نه یا بغیر له عکس نه فورمټ کې جوړ کړه غم په ټیکس باکس یا په شیپ کې راخلې نو دغه سې عکس موږ نه کې راخلې ضرورت نشته چې دغه دغه ټول حساب کې تا کلیپ آرټ هم ستب کې دغه تاسو عکس نو باغ رقم راخستلې سیب کې اضافه چې نشته په دې کې شیپ سم باغ رقم دی په دې کې صرف هغه لوګو مو ګول لپاره د شکل نه موږ تاسو استعمالولې نور ما غ رقم استعمال ده اضافه چې نشته لکه په ورډ کې چې ده همدار رقم انزر تقریبا ما غ رقم ده بعض شان کې د سمارټ اټم ما غ رقم ده غ ویډیو په سیو ګوري سکرین شاټ هم ما غ رقم ده په دې کې کېدای شي لږ تغیرات وي کنټرول ان اکسل بل اکسل نه سکرین شاټ څومره فکر کوم نه اخلي فکر نه وکړه ورډ له ورډ نه واخلي او بل پروګرام له ورډ نه راخستای سي ګوري ورته زه ورډ اخلاصوم اکسل ته بیرته راځم دلته سي ګوري ورډ نه راخلي خو دې اکسل نه نشي راخستای دا غفر ده او بل ته په انزرټ کې موږ سره چارټس دي هلته ټول دی یو بټن لاندې وو ټول چارټونه دلته چې دی کالم چارټ بیل دی لاین چارټ بیل دی پای چارټس او نور استعمال ما غره کوم د بار چارټ ایریا چارټ او همدا رقم دا نور خو که تاسو آل چارټس باندې کلیک کی ګورئ ما غره وینډو بیا راغله ما غره ډایلاګ باکس بیا تاسو ته اخلاص او ما غره رقم دا راز څنګه دلته جوړیږي فرض کړئ ته هم چې دوه نه ته جوړ کړ چې له ګوت انتخابونه تم کالم چارټ ته جوړ دا فیس دا دا پروګرام نه نو ډیزاین نه هر څه یو ما غره کوم دغه چارت بیا کولای شي چې دلته آل چارت تلار سي چینج فایل ټایپ په دې باندې بدل ک یا له دې ځای انزرټ نه راستلای سي پای چارت باندې بدل ک یا بار چارت باندې بدل ک یا ایریا چارت باندې بدل ک یا د سکیټر وغیرہ وغیرہ صرف انتخاب دې تاسو مهم نه انتخاب به تاسو ته کوي ال دا به اکسل ته تک تاسو فکر وو بیا هم کار کې کاول تلک سختو نو د تیار ډایرکټ جدول جوړ کړی صرف انتخاب ورته وکا نور کار دې د بخپلې درته کوي که خو به دې کې سپارک لاینز دا نه وای دب کې دا چې دا په یو په یو وی په یو وی وجري کې جوړیږي دا هم چارټ دا نه په کوم ضرورت چیرته پیږي خو دې کې راوستل دا دلته دې ورته کلیک ورته هم چې ماته دغه رقم لاین چارټ جوړ کړي چې شنه جوړه ورته هم چې دغه لیکلو نه نور ډیزاینر دې کې بس هغه باندې کلیک بل چې دا په دې کې کوم کې انزرټ تلار سو کالم چارټ جوړ کا او داسې انتخاب ورته وکا
پدې کې کوم منفي ته لاړ ځي بیا ښکته طرف ته ځي. همدا رقم وین لاس دب کې ګټلې ده بایللې ده، نو دغه لپاره که دلته راشي نو انتخاب ته کولی شي وین لاس انتخاب دلته ته وکړي چې کوم په منفي کې دغه بایللې ده. دې کې جګ او ټیټ نشته، منفي کې بایللې یا صفر کې چې کوم د بیخي چارټ نه وي، او نور که ته یو ولیکې که زر ولیکې همدا سایز به یو رقم وي جګوالی، صرف ځکه وین لاس ګټل بایلل دي. په دې کې سټایل تاسې ورته بدلولی شئ. بل چې دا په دې کې هایپر لینک ده هغه موږ او تاسې ویلی ده، دې کې داسې خاص شی نشته، صرف شیپ کې نوی دي پلیس ان دس ډاکومنټ. هلته موږ هیډینګ ته تلو یا به بک مارک ته تلو لینک به جوړاو. دلته چې دا کوم شیټ ته ځي تم شیټ ټو ته اړیکه جوړه کړه، چېرته مې کلیک کړی ده هغه 900 باندې هغه ما جوړ کړه، کلیک کوه که پر ډایرکټ دی شیټ ټو ته بیاوي. که خالی حجرې کې دې کلیک کړی وي لکه که زه دلته راشم بیرته تم شیټ ون ته اړیکه جوړه کړه لینک جوړ کړه، نو تاسې وګورئ دلته زه پلیس ان دس ډاکومنټ تم شیټ ون ته اوکې کړه، همدې باندې کلیک کړه ډایرکټ شیټ ون ته ځي. هغه نسته کې مخکې چې کوم موږ او تاسې لینک سیکشن کې نورې اپشن وي بک مارک او کنټرول کلیک سره به چې کار کوو هغه نور نه سب کې، خو هایپر لینک صرف سب کې بیاوي. ټیکسټ باکس ده او ماغه رقم ده لیکل کې وکړه یا فرمو ته که عکس راوړي هغه شیپس هغه به راځي، په دې ځای تاسې عکس ته راوړلی شي لیکل هم په کولی شي. له دې نه علاوه په دې کې چې دا هیډر او فوټر چې دي دا لږ بدل دي، راز دې باندې کار ته شیټو ته ځم یا تری ته ځم او دې کې زه لږ څه لیکل کوم. دې کې مې ولیکه فرض کا الفلام کې ویلي کو تم ترازت هډر فوټر ته ښه هډر دلته شلی کې ډیزاین راغلته دی پیج نمبر لیکي هډر فوټر ګوره پیج 1 اف د سې راخله یا ټولې اته صفحې دي تو اس په اولې صفحې کې ولاړې دوه متل ارڅ کې درې مې د کوم طرف نه تاغه دا پنځه مخکته د شماري د غاسټینګ غلطه په پرینټ کې ویلې کال تم نه ویلې په پیج لی اوټ کې راځي. دلته تاسې وګورئ ټوټل اته صفحې دي پنځمه صفحه کې ولاړ دویمه صفحه د حکته ده دغه داسې هم کولی شئ چې اول دا بیا دا چاپ سي هغه انشاءالله پیج لی اوټ کې دغه هغه ټول کلیئر کیږي. بل په دې کې څه شی دي دا ته پخپل هم جوړولی شئ. دلته راسه څه څه ډیزاین ته پیج نمبر رواخله هلته سره ولیکه آف او دلته نمبر آف پیجز ټوټل رواخله بیرته هغه سټایل ته لاړ. همدا رقم په دې کې چې دا کرنټ ډیټ تاریخ کې رواخله موجوده تاریخ ده کرنټ ټایم فایل پات چیرته دې سیو کړی لکه سی کې ده بیا په سی کې فلانی فولډر کې دغه کې فلانی فولډر کې دننه دغه فایل فایل نیم په کوم نوم دې سیو کړی ده شیټ نیم په کوم شیټ نیم ده پکچر اکثره موږ او تاسې لوګو لپاره پکې راخلو دې باندې کلیک کړه دغه ده سایز زیات ده که نه. دلته بیا لږ سیټنګ مختلف ده فارمیټ پکچر ته به لاړ شي او جګوالی او یو انچ به کم از صحیح ساغه اوس هم غټ ده نو ته بیا لاړ شه فارمیټ ته نیم انچ ته وړه اوس صحیح. بیا چې ده په دې کې تاسو دلته هغه د هغه د جدول نوم ورکولی شئ چې شي باره کې دغه تاسې دلته باید څه ولیکئ نو دغه شیان موږ تاسې نه استعمالو. فوټر ته تللی شئ فوټر کې هم دغه کارونه کولی شئ ښکته راکوسوئ صفحې یا بیرته هډر ته لاړ شئ هلته څه شي لیکل غواړئ. دلته آپشنز دي کې ډفرنټ فرسټ پیج په اولې صفحې باندې نه غواړم ګور دلته ښکاري څه نوم به هم دلته ولیکم فرض کړه اډمیشنز نو زه تم چې ډفرنټ فرسټ پیج په اولې صفحې نه غواړم دا هلته مو نور ټولو صفحو باندې به وي. بیا ورته وایم چې نه بیرته ته زه لیدل غواړم ډفرنټ آډ اینډ ایون پیجز تاک او جوست صفحو باندې مختلف هډر فوټر وي سکیل ویت ډاکومنټ ډاکومنټ سره برابر کړه. دلته دا کس ته ګورئ چې کله زه دې بل باندې کلیک کړم الاین ویت مارجنز ګورئ مارجنز سره برابر کړو نور داسې نوی اپشن شي نسته. له دې نه وروسته راځو انزرټ ته بل اپشن چې ده په دې کې ورډ آرټ لږ مختلف ده له ورډ نه هغه د لیکلو سټایلونه دي فرض که دا مې راواخیست په دې کې مې لیکل وکړل تاسې بیا اکثره ځایونو کې دا ګورئ هم افغانستان مې پکې ولیکه نور هم هغه ډیزاینونه دي پکې صحیح ده دې کې تاسې شاته عکس هم راخیستی صحیح ده. خو دا یو اپشن چې ده
دی لیکلو په منځ کې چې دا عکس نه راخیستل کېده په ورډ کې. دلته که تاسې راسئ لیکلو رنګ ځای ته، دا آپشن په ورډ کې نشته. دی پکچر تاسې بلدلې لیکل چې دی افغانستان به لیکلي درې رنګه بیرغ په شکل کې به وي، هغه دغسې عکس ورته راواخلي. زما سره به ځم چې بیرغ وي هم دلته تاسې کسی ښه چې په مخه راځي که نه راځي. زه به تر څو دا ریکارډینګ وته صحیح سه دا زه ورته انتخابوم انزرټ وم لیده دا را نوی در کې نور هماغه رقم ده څنګه چې په ورډ کې و. اوس سره سره پیج لیا ورته که لاړ سئ تیمز بیا په اپلای کولی شئ، خو دلته اوس موږ عکس پکې راوړی دي، نور تغیرات نه شي کولی لکه هغه ورډ کې به څه کول. دلته هم که تاسو چېرته دغسې رنګونه شي ورته انتخاب کوئ، نو دلته هم بیا هماغه رقم تغیرات کې کولی شي. او دی پکچر به ځای زه فرض کړه که یو رنګ ورته انتخاب کړم او لاړ شي اوس پیج لیا ورته تیمز هماغه رقم نور کار دی د خپل دا بدل کا او دا بدل کا او افیکټ بدل کا وغیرہ وغیرہ. له دې نه وروسته چې ده په دې کې سیګنیچر لاین دا امضا هم هماغه رقم اخیستل کېږي، اضافه هیڅ هم نشته. پکې تاسې وګورئ هغه نوم ولیکئ، هغه رقم رایټ کلیک او کار یې ده. بل ده په دې کې او انزرټ آبجیکټ دا هم هماغه رقم ده. بل پروګرام کې چېرته کار وکړه پینټ را خلاص کړه، بل پروګرام کار دې پکې وکړه هغه ډایرکټ دلته راځي. یا دې باندې کلیک کړئ، مخکې دې چېرته فایل سیو کړی ده براوزر هغه را خلاص کړه، دا هم هماغه رقم ده. په ورډ کې لږ مجهز و هلته ټیکسټ فرام فایل هم وپکې چې بل هغه نه لیکل راوړو چې موږ کار کې کولی شو. سمبولونه چې کوم دي نو اکویشن هم په دې کې هم شته، اما درې فارمولې کې لیکه حل کوي نه، صرف لیکې درته دې باندې کلیک کړه. ګوره چې کوم ځای کې ما کلیک کړی ده، دلته مې کلیک کړی هماغه آپشن دي اوس را اضافه هیڅ هم نشته پکې، دا هم دغه رقم استعمالولی شئ. او بل په دې کې سیمبل ده، مختلف قسم علامې دي، دا په ورډ کې ډېر مجهز و. هغه آټو کریکټ آپشن هم ویب کې دلته هغه نشته پکې، صرف دغه علامې دي پکې تاسې له دې ځایه کوم یوې ته که ضرورت راخیستلی شئ، دغه ته دومره ضرورت پېښېږي هم. نو دا تاسو نن ورځې درس سبا پکې ژوند و په پیج لیاوټ کې بیا کار کړئ.